ستړي مشه د پروګرام ولولې سره واشنگتن ډي سي نه ز وکیل خان يم دا د وایس اف امریکا دیوا د ځوانانو او پیغلو لپاره اونې ځخ پرونه ده نن به تاسو په سټوډیو کې د ولید خلیل سره ملاوه کو ولید خلیل د پیښور سره تعلق ساتي او د تیر سمودې راسي دلته په امریکا کې د سکواش لوبغاړي هم دی او مختلفو کلبونو سره لوبیږي هم د دې ترڅنګ نوموړی یو کوچ هم دی چې نورو هلکانو او جینکو ته سکواش ورخایي هغې سره به خبرې طریقو په سټوډیو کې به راسره عمل کیږي خو اول یوه دمه د ډیوا کډم نو کتون کو د دمه رستو یو واره بیا ستړي مشه او دا وخت را سره په سټوډیو کې ولید خلیل ملګری شوی دی وته په خیر راغلی وایو ستړي مشه ولید په خیر راغلی ستړي مشه په خیر څنګه تاسو خی ډیر مننه نو خو بل خو ډیر مننه کوم تاسو چې دومره امپورټنت تاسو موږ لرا کو او تاسو چې کوم دې موږ انوایټ کو بل خو تاسو ډیر مننه کوم وکیل خان صاحب مننه تاسو چې دې ته وخت ورکوي را سره خبرې ترې کوي ډیر مننه جی خوشاله اوسې او دا خبرونه د ځوانانو پیغلو لپاره ستاسو ته ځوانان پکې همیشه ځلیږي او راځي پکې خپل خبرې خپل مسالې خپل راسترولنې پکې بیانې نو نن به هم د غشنتوي او زه تاسو دا کول غواړم بلکې زه به غواړم چې تاسو زموږ اوریدونکو کتونکو سره خپل ځان معرفي کړئ خپل ځان پاره وته ولید خلیل څوک ته څه کوي ما خپل نوم تعارف تاسو کوو بیا هم بالکل زمانوم ولید خلیل او زما تعلق چې کم نه د پیښور سره دی او زه هم چې کم نه سکواش پلیئر یم تقریبا زه دا ورکوټه دا تو کالم چې ما سکوا شروع کړو په کیم سټیډیم کې صدر تمخامخ یو دغه سټیډیم دغه کې ما شروع کړو نو زه چې کوم د ما سکوا شروع کو هغه نه پس چې کوم د 34 کال پس چې ما خټ ټریننګ کو بیا پاکستان سکواش فیډریشن نېشنل ټیم تلاړم تقریبا تمې 35 کال تیر کړ په بهر ملکونو کې ولې بیا برټش جونیئر لاړم ما انګلند ته ملیشین اوپن تلاړم اغه نه پس چکم دی بس بیا امریکا کې یو کلب چکم دی سپانسر کم نو بس چکم دی امریکا ته بیا راغم نو زما تقریبا په امریکا کې کم تقریبا 15 کال او شو فیورټ کې 15 کال د موشي او اوس په دې حاضر وخت کې چکم دی ز په واشنگټن ډي سي کې په میریلند کې او په ورجینیا کې چکم دی ما سره تقریبا 10 کلبونه دي اغه طرف نه چکم دے ز کوچنگ ہوم کوم کوچ ماسٹر تقریبا 25 تو 30 سٹوڈنٹاں دی چے دا کالج لیول ہم دی را سرے اور ماشومان ہم دی را سرے لکا ہر چکم دے لیول ماسٹر شترے نو اغه تے چکم دے ز کوچنگ ہوم ورک کوما اور ور سرے چکم دے ز خپل پروفیشنل ہوم کوم زما پروفیشنل رینکنگ چکم دے 200 پلس تے 220 اور ور سره چکم دی خپل ٹریننگ ہوم کو ما دی سره اور را روان چکم میں زما یو غټ ٹورنامنٹ را روان دی په 27 فبراير $9,000 د پروفیشنل نو ور سره چکم دی ز خپل ٹریننگ ہوم کو خپل پروفیشنل ٹورنامنٹس ہوم کو اور ور سره خپل کوچنگ ہوم کو صحیح مطلب دا دی چې لوبا ہوم کې لوبيږي هم زداکلا هم کې خلکو تم ورخای خلک هم کوم اور دې سري سري چکم دې زما کوشش دار زما 19 سال ایج دې نو ما دا کوچنګ زکه شروع کو چې دا خو زمونږ یو سکل دې ما سره زکه چې لکا مونږ سکواش پیران چکم یو مونږ تقریبا 25 کال شو چې کله ریټایرمنت والو پروفیشنل سکواش نه غینه پس مونږ چکم دې کوچنګ شروع کو نو دا ما زکه چې کم دې کوچنګ شروع کو چې لکا اوس زین از خپل یو پروفیشنل باندې لوبي کم هم اور زور سره اور کوټوالو نه چکم دی دا کوچنګ شروع کم چې زغه پیک تر رسم نو ما ته وسنه سه یو نالج درته ملوي د سره سره چکم دی د لیول د کوچنګ چکم دی کورسونه دی لیول 1 دی لیول 2 دی لیول 3 دی یو مطلب مختلفه درجی دی په دغه د ورخو چنور خلکو ته نور خلکو ته خې دقیق لکه د کم لیول کې ما چوس او کو په واشنگټن ډي سي کې می لیول 1 کورس کو ها تیر کال پر 2023 کې ما لیول 1 کورس وکړ نو چا لیول 1 کورس وکړ هغه پسې چې کوم دی رائټ اوی لیول 2 نشي کولای یو هاف ټو ویټ 1 ایئرز افټر 1 ایئر دین یو کین ډو لیول 2 کورس ها مطلب دا دی چې دا درجی دی پکې تا دا یوې درجی کورس کړ دی بیا به یو کال انتظار کې چې دویمه درجی ته وخیږي دویمه درجی ته وخیږي دغه شانتي او شروع کول غواړم د دې ځنه چې کم دی نو تاسو سیمه کې چې کله وي په ډیر ته وې چې په ډیر کم عمره کې تاسو کوه شروع کړو سمره ایج دی وو څنګه دی شروع کو سی صاحب چاره پوښ کړ ځکه چې بل خبردا چې سکواش ته خو اکثر خلک وې چې در پښتنو لوبره دا مطلب واضح کزم غوړزونکو کتون کته بالکل تاسو خبر ټیک ته چې دا سکواش کم دی بیسیکلی د پښتنو گیم نه زمون کس وګورو جانگیر خان دی جانشر خان دی لیجنډ کمر زمان دې زمونګه ستا کړیوال غونې
زما کلیوال نه دي زه چې کوم نه زما فیملی بیک گراوند بالکل سکواش نه دي زه يم د سپینه وړه او خلیل یما بیسیکلی ما سکواش داسې سٹارټ کړه و چې زموږ بیک گراوند چې کوم نه ټول سټڈی کوي زما رول انجینیرینګ کوي زما خور چې کوم دی هغه هم میډیکل وی لکه ټول چې کوم دی څوک ډینټیسټ دی څوک بیک گراوند چې کوم ټول سټڈی دی نو زموږ چې کوم دی په فیملی کې لکه څوک سکواش پلیئر نو لا ستا باندې بهر نو تللی لکه چې هغه گیم وکي نو زما پلار یو خواهش هو چې لکه ټول خو سټڈی کوي چې لکه دا رنګ یو پلیئر روزي هغه بار لاړ شي د خپل فیملی او د پاکستان نوم روشن کړي چې گیم وکي یو سمثینګ هغه نیو غوښتل په فیملی کې نو دا رنګ زما د پلار یو مرګرو کلاس فیلو دا هغه زوی سکواش کولو نو بس ما ته پلار ویل چې پتا باندې سکواش شروع کوو ما زه ورکوټیو ما دا تو کالو ما نو بس ما ورته صحیح دا هغه ټیم ورکوټیو نو سره هغه چې کوم دی بولم کوم سټیډیم ته پلار مرګره مم راغو کو سره را خبر او کان کو نوم چې کوم دی زب پکې والم پرویز خانو مې ورته ګډ استاد وایو پہلا میں آغا سر کولو بیا ور کی چکم دے عدل استاد ہو اہو شہزاد استاد ہو دی سری ما چکم دے کوچنگ شروع کو نو بس پلار رال ریکٹ ہم روڑو بس آلتا من چکم دے گیمون کول اور چکور تب راغم نو بس مخو ماشمون ہو اور کوٹے بال ہو ریکٹ پاو نو بس کور کے والا گیا ہوں کمرے کی ہم لگیا ہوں مور برا تا بس شروع شو چی کمرے کی ہم لگیا بار ہم لگیا زک چاگا بال چکم دے پا دیوال بانے داغ با جوڑو لو یس اوکے آو جی نو زبا بار ہم لگیا ہوں دن نام رگیا ہوں ٹول کور ہم اس خواب کو بس مور برا تا لگیا ہوں چی دا سکے ہو نو دا غرنگ زمان شوک پیدا شو ورساری ورساری بیا چکم دے پلار تو پش کما ورساری ما خپل سٹڈی ہم کولا زبا ساہر چکم دے پنج بجے چکم دے گراؤنڈ تلاڑم فزیکل ٹریننگ ہمو کو 6:30 بجے براغم مزمو کو پلار بسے چکم دے او بجے سکول تا ڈراپ کم او ون ای وی پر ودما سکول او یونی پر ود سکول تراغم ما با مزمنز او کو روٹے ہمو کھڑا 3 بجے بزلاڑم گیم لا 3 بجے بزلاڑم اشپگو پر ود کلب کی ما پریکٹس او کورس ہمو کو چ واپس پراغم مزمو کو خپل چکم دے ڈنر ما مو کو بیا بہ ہوم ورک تکے ناستم جی نو ست نوال نو پر ما دو گھنٹے ہوم ورک کولو اور مطلب سٹرگل دے کڑے دیر سٹرگل ہم کڑے بالکل اس پر سہولت خوشحال الحمدللہ چې کم مقام باندې نن ناستم زه دا زه ډیزرو کوم نه خو بس الله تعالی ډیر غټ عزت راکو اور پدی حاضر باندې ناس کچ ډیر محنت هم کړي دي او الحمدللہ ډیر خوشاله او سبق تعلیم تعلیم هم ورسره چې کم دی خو پہلا سٹاپ شو زه کچ پاکستان نیشنل ټیم تلاړم اسلام آباد کیوما پاکستان ایئر فورس دا ټیم د پاره ته لوبې دلې پاکستان ایئر فورس سره هم زه په اسلام آباد کې لکه په خبر نه وکړای اورا چا خبر نو زه په اسلام آباد کې هم تقریبا میاش کې به 2 ورځې په پیښور تلم نو هغه کې چې کم دی مونږ به 2 ورځې 8 غنټه ټریننګ کولو سحر به شپګونا درنه هو پوری فزیکل ټرینر او خبر اسره بیولو په گراوند کې هغه نه پس په بریکفاست اسبه غیرا کول زی ما غیرا کړو نو لسونه والا 12 پوری بیا په کور ټریننګ او کوچ سره 2 غنټه هغه نه پس په لنچ ټایم شو د مونز ټایم بچ کم دی شو پکې بیا هغه نه پس په کم دی یو غنټه رسټو 3 نه والا 5 پوری یا به مونږ کم دی گیمونه کور خپل کې تقریبا 15-20 کسانو مونږه نو دا غره مونږ چې کم دی ټریننګونو او کل ټرایلز به چې کم بهر ملک کې به چې کم دی سو ایونت راغو نو مونږ خو 15-20 لکانو دی کې به ټرایلز کې دل پکې به سلور سلیک کول ټیم کې نو هغه ټرایلز کې چې کم دی زم سلیک شوی ما به برټش جونیئر لپاره 2019 کې نو هغه کې چې کم دی بیا زلاړ ما پکې کوارټر فائنل وبیللو نورمال ګریم وو بیا غزه واپس راغما ما تقریبا کور کې یوفته نیمتی راکا بیا رات پسې کم دی سیکریټری کالو کو چراشه نو فیډریشن تا نو بیا چې کوم ځای ملیشیا ته لاړم دا غره کې خبره مقصد مې دا چې لکه مون سټڈی پاتې شو ما سټڈی سٹاپ کا ما ته سم یاد دي زما میټمیکس پیپر و سبا باندې د شپې ما ته سیکریټری کالو کو چې سبا راشه منډه باندې زما پیپر و سنډه د شپې را ته کالو کو چې ته مونږ واقعش نیشنل ټیم کې راشه ما ما ته پلاډر خو شو ستا پیپر دا زمو کو بیک گراوند د فیملی سټڈی ایجوکیشن او تعلیم ډیر غوسه شو راته چې نه بزې او دا مارت پلاډر ته خبرو کوم مارته ز سکواش کې ولې چولم بیا نو مې ما پرې دا ويم چوز ز بهر لاړ شم ز خپل فیوچر جوړ کم ز خپل گیم وکم ز بیا ولې وا چولم نو دا غره کې زما د 10th فائنل بورډ ایگزام نو ما غ بورډ ایگزام پرې خو ز لاړم چې کم د فیډریشن واخښتم نیشنل ټیم کې ها او جی نو بس تاغه په وجه باندې چې کوم نه ماته ویزم ملو شو از چې کوم نه بهر لم لاړم اولو به د ما پروفیشنل باندې مغي اولو بوله ما تاغه چې کوم نه ډیر شکریا دا کوم ټولو
چارا سر شاٹ والے دے ډیر نمونه دي چې اوس په شروع شم نو او کوم داسې مقابله چې ته وخت ته یاد ده کوم چې تا کړی وي ډیر یو مطلب غټه دیم پکې روړی وي ته په خپلم پی ویاړ کې خلک هم در باندې ویاړ کې مور خپلار هم ته خوشحالي ته کوم د کوم داسې مقابله وا هغه مقابله چې کوم نه په ملیشیا کې ته انډر 17 میچ کوم له کړه و نو سیمی فائنل کې را سره ملیشیا نو هغه ویډیو ما سره چې کوم نه اوسم پرته ده نو تقریبا ماتا سیکسٹریم ولاړو ټول ولاړو کماډور ټول راته ولاړو ورغه می تقریبا زما یو ګنټه شو یو ګنټه میچ ها اور ما چې کم نه 3-2 ګټلې و په یو پوینټس اخر نه گیم 16-14 سمثینګ لایک دیس و ها او جی نو هغه زما د فار ډیر غټ وین اور داغه پس چې څنګه ما ګټل مات سیکسٹری پاکستاني یو لک روپې پرایز منی را کډه و انعام را کډه و صحیح صحیح نو بیا پکې ز فائنل ته ته هغه زما د فار ډیر غټ یو وینینګ و صحیح فائنل ته پکې وته غستر په مطلب دا یو غټه مقابله و چې تا پکې چې کم نه غټه جایزه رم پکې وته او دا راته وایې چې یو هلک یو جینې اغه سکواش شروع کول غواړي څه ریکوایرمنت دی لپاره څه پکار دی مطلب صحت کې څومره مضبوط پکار دی لکه څه زونه وی چې هغه کنسیدر کوي لکه امریکا کې زه خپل کوچینګ کوم لکه ما شومن دلته راځي ما جج کړی دی ما سره چې کوم دی پاکستانی هم دی امریکن هی چاینیز هم دی مکسیکن لکه هر رنګ کا خلک ما سره شته دي نو امریکن زیات تر وی په چاینیز دی چې کوم دی لکه سم فن د پاره کوي یو ماشوم چې کوم دی پینځه سپورتس کوي پینځه سپورتس یو ورځ سکواش کوي یو ورځ دا کوي 15 سال هم پکې راځي 12 سال نو آیا زه ټول ته دا ویم لکه اوس فور ایگزامپل ما دا تو کلو ماشوم راشي نو چې هغه کیسې سګر سو وینم زنه نو زما هغه تخ پورا چې کم دی هر سو خیمه ریکټ پسنګ نیسی پورا ایکسپلینیشن ورته کوم سکواش وې ستا دا گیم سنگ دی هغه تار سو ویم نو چې هغه کیسه پوتنشل وی شو ټو وی نو زې لار سم پلیر دی کینم سکواش چې کم دی ویم کایا ستا مشوم مخ کی زی نو دا پیک ایج دی 8-9 ایئرز چې کم تو نه هو کول دی کې سکواش شروع کړي ها او جی نو زه بیا غته چې لکه دې چې کوم دې 15 پک سپورتس کوي دې دا یو سپورت تر اوړي دا شروع کی او ورسره خپل سټډي رونی سي نو سټډي هم د خشوه ورسره یو پروفیشنل زیزم چې کوم دې سکواش ته به هم دی روزي نو سکواش چې کوم دې هر ماشوم را وتی شي پروفیشنل کنه مطلب دا دې په مهنت کې هر ماشوم را وتی شي بالکل خو مهنت په ولا به ډیر زیات مهنت کې اوس مونږ یو د چنندل تک ناسې ما چې کم دي تاسو ته خوول 6 اور 8 اورز مون ټریننګ کړی دي ټریننګ کړی مونږ ځان خړلې دي ځکه مونږ دل تک ناسې پروفیشنل باندې لوبي کو پدیګ زیک تاسو سره ناسې او مشکلات ستونزې په کیسې زیات مطلب دا لرننګ کې د کولو کې زیات مطلب سم مسله وي داسې مسله داسې چې لکه منډه پکې لکه فزیکل ټریننګ چې مونږ کو هغه نه پستړي انسان 2 غنټې چې په ګراوند کې مونږ ټریننګ کو جیم کو نو بس بیا سټډي یو هغه پس یو غنټه بریک وی بیا پکې چې کم ځای کوټ ته ځو نو ډیر زیات سټډي یو باډي بالکل منی نه چې مونږ ټریننګ کو نو هغه چې خبره چې بس سترګې پټي کو مونږ دردونه کې چې کم ځای غټ ټریننګ مونږ پوره کو او داغه نتیجه چې کم دی استاد مونږ ګورو لکه مونږ پهلا مطلب ها سټیمنا پکار دوتا سټیمنا ډیر زیات پکار پس کوښښ کنن سبا سکواش چې کم دی 30 شو ها څنګه او جی لکه پہلا بچ کمو ریکټ پ چینج وو ورکوټ ریکټ پر اتلو سرویس پ چینج وو 9 کې به گیم وو اوس چې کم نه رننګ پوینټس سی پ 11 کې گیم اپ کیږي سرویس چینج ختم شو ریکټس چې کم دی غټ شیپ والا رو وته بال چې کم دی سلو شو پہلا و بال تیز وو ها او نو اوس د دې لپاره چې کم دی لکه ډیر خدای هر څه د مدلون نه دا چینجز چې کیږي خو تحقیقونو د تجربو نه پس کیږي کنه نو مطلب دا دی چې دا خو خواله پکې راغی کنه ډیر خواله پکې راغو بالکل سکواش کې خدای چې فاست شو گیم ها لکه اوس په ټاپ 10 کې چې کم پلیران پرتی دی هر پلیر چې کم دی انجر کیږي زخمی کیږي زر جوبل کیږي انجر کیږي لکه ګټنی کې فرق راغو ولی سپیډ ٹریننګ شو کنه سټیمنا پکې زیاد 80% پک سٹیمنا لګي پسکواش کې اتیا فیصد ستا چې کم ده نو مطلب دا سٹیمنا پک زور ده زور لګي پکې نو ځکه چې کم ده زور پکې زیات شو نن سبا ډیر پلیر چې کم ده پکې انجور شي هیمسترینګ روخي جی تملا چې کم ده درد روخي جی د ګټنی کې چې کم ده درد روخي جی بس یو کال لپاره چې کم ده ریسټ ورته ډاکټر ولیکي او کال پس سړې راځي مطلب دا سړې چې جیم تم زی زب خپل ځان یاد کوم زب باکې دا جیم تتلم دو درې میاشو شو نه تر اوس مړونه کیږي وتا دا چې کال پکې فرق پاسل راشن بیا او تزلو کیږي گیم تک نه
نو کال فاصله را شي زکه چې یو شروع نه چې مونږ کو کنه یو پروفیشنل باندې انسان لوبیدلې وي او هغه ډیر خپم وي ډاکټر ورته رس لیکلی خو چې رس نه پس هغه راشي هغه یو بل رنګ کی فیلینګز وي چې زب زیرو نه شروع کوم بیا بر اعظم ها جذبي سر راځي جذبي سر راځي چې اوس چې کم دې خو په ټاپ فور ایگزامپل ټاپ 100 کې پاتې شوم ز انجر شوم زه خو یو کال مارسټو کو زما رنګ 500 ته واپس لاړو خو زه چې راځم زه به جذبه نه بیلم پروفیشنل سکواش چې کړی وی کوم یو پروفیشنل ایتلیټ وی هغه جذبه نه بیلی ها هغه بغې نه پس مهنت کوي جذبه مطلب دار چې بیا جذبه زه تاسو ته پوس بل کول غواړم که څه هم تاسو نه ذکر نه وکړ ځنه میچونو ذکر نه دی وکړ په خپل خبرو کې دی وې چې ایشیا کې لوبې دلې پلانی اولمپکس کې لګې لوبې دلې اوس غواړم کر سکریچ نه تو کال نومر تا شروع کو د سټیډیم نه چې کوم د تجربه بیا شروع کمی کمی مقابله چې تا کړې دي سمره سمره جایزې تا خپل نوم کړې که دغه راتوي بیا نور خبرې وړاندې بوزو پاکستان کې چې کوم دی لکه انډر 15 کې نمبر 2 پاتې شوی ما دویم نمبر په دویم نمبر دویم نمبر په 15 کالو چې کوم 15 کالو نه کم چې کوم لوغال او زه 14 کالو ما سوال سوې ښا نو نمبر 2 پاتې شوی ما په انډر 17 کې چې کوم دی نمبر 1 پاتې شوی په کې بیا په کې چې کوم دی هغه کې یو سی ایس ټورنمنت کې په خور کې هغه کې ما چې کوم دی فائنل وبیل نو زه نمبر 2 راغم دا سی چې کوم دی بیا 17 پر ما په پاکستان کې کړو زه به امریکای ته راغم ها چې امریکای ته راغم بس کووډ وو دوه کال مې سکواش نو کړ ډېر زیات غټ شوی ما پکې نو بس رسمي کو پکې دوه کال و سکور کې مې چې کم دی خو دي خو کول جوګینګ موګینګ پر وډو نو ډایرکټ ډایرکټ ورجینیا ته راغلی و دلته راغلی زه پهلا په بوسټن کې پاتې شم سلور کال ها دغه ترازو خو تاسو خپل میچون دازي کړو کنه نو چې زه راغم دلته ما ویل زه بس سکواش کوم ها نو بس کووډ ما چې کوم دی پیسې نه وي ورسره پر ټیم جوش بار شروع کوو او جینو چې لګې ډېرې پیسې راغی کورنم چې دمر سترونګ نو و چې کم قرضونه ما غشتا غا مخلاص کړ الحمدلله بیا ما کلب ممبرشپ واغشتو لاړه مالته مې تقریبا سو یو دوه میاشتې ټریننګ وکړو ټریډ میل باندې جیم باندې ما سره خو کوښښ نو یوازې هم ته 16 کال هم زه بس خپل ټریننګ وکول هغه جذبه مو پښتنو کې یو جذبه ده جذبه و اغه پسې ما د یو اس کوش ممبرشپ وکوه د دې زی پوره مې سټډي کچې مې چونه بسنګا کې جونیئر بسنګا کې نو داغه ما ممبرشپ وکو پی سی ایل ممبرشپ چې ما وکو ما فرست ټورنمنت چې کوم دی په روډ آیلند کې کړو ها جونیئر انډر 19 زه د 16 خو ما 17 نه کولم ما چې مخکې لاړ شم ما انډر 19 وکو اغه کې چې کوم دی ما کوارټر فائنل وبیللو ها ما زه رمضان چې کولو سي زما سټیم نه چې زه چلتم زه چې واپس لاړم داغه په ډبل ما مهنت شروع کو ها ډبل باندې زه بیا نیویارک تلاړم زما پیننې ټورنمنت نیویارک نما ویننګ شروع کړم ها آل تما ټورنمنت یو غټلو بیک ټو بیک ما شپک ټورنمنت وغټل په امریکا کې په نیویارک کې په فیلډلفیا کې په کنیکټیکټ کې په نیوجرسي کې پورا سټیټ تازه تلې منو دلته چې کم دی بیک ټو بیک ما شپک ټورنمنت وغټلې اور دو زل پکې رنر پراغله ما دو زل رنر پر اخا صحیح ده او دا اوس درته وای چې موږ سره پروګرام وختوم بس الموست کمیږي را سره زه غواړم چې ډېر خبرې ډېر معلومات دنه واخلو د نورو ځوانانو نورو پیغلو په ګټه باندې هم پریوزي ستاسو خبرې کدا چې بل کم ځوان یا پیغل وي او هغه نور د نړۍ نورو هیوادونو ته د پاکستان او افغانستان نه بهر تل غواړي د سکواش ته پاره یا د لورو دوبو ته پاره څنګه کولی شي دغه طریقې کار به مت تاسو خاصه تاسو څنګه دلته بیا راغله رابطې تیم کلبونو سره څنګه وکړي تاسو نو پښتو خو پاکستان کې سکواش سکوپ سور ویني سچته ده هم څنګه ده نن سبا پاکستان کې کا اونو سکوپ لکا دمر پاکستان کې پیلا سکوپ ډیرو ها ډیر زیات خو نن سبا ډیر زیات کم دی ډیر نوې پلیران راغځم چې کم زوړ پلیرانو تقریبا 50% پلیران بهر ملکونو ته تللی دي 50% پلیر ها وجه څه ده وجه دا ده بس هر پلیر ته چې کم دی لکه سپورټ خو ملایوي دو خو لکه چې پاکستان نېشنل ټیم کې به و لکه چې زما سبق پر خو زلاړم لکه دوه درې ټورنمنت به چې لکه او بیللی اوټ پې کې بس هاو بهسته چې او به وستې نو بس تا خو تک کریډیټ ختم شو لکه سټډی نه تم وته نو بس بیا به څه کې او به وستې ها صحیح او به وستې نو مطلب دا چې راتلونکي ته خپل روخانه نخ کاری دا غزه کې خلکو ته لوغړ ته نخ کاری په دغه وجه دا کارای په امریکا کې سکواش سکوپ سور ویني څنګه دی په امریکا کې پیلا سکوپ دومره نو تقریبا چې موږ لاس کاله مخکې ونچا سکواش په جندوم نه دا اوس چې کم دی دا موږ څنګه راغلی دلته بهر نه ایجپشنان راغلی دي مکسیکن راغل پکې کوچینګ کوي هر ځای کې نو دا سکواش چې کم دی چې کم دی خلک زیات شو کوچز زیات شو پهلا کوچز دلته کې دومره نو نو کلبونه سه په ځای جوړ شو نو ځکه چې کم دی اوس هر ماشوم راځي او وی سکواش کم
هر نن سبا چې چاته مو اسکواش پیج نه انګریز هر یو انګریز اسکواش پیج نه او په امریکای کې بل امریکن چې کم دی زمون پاکستانان چې کم دلته کې پیدا شوی دی سټیزن دی دا غي د پاره ډیر ښه چانس دی دلته آیا غدا سي چې دلته کې هغه اسکواش او کې د دې چې کم دی سکولرشپ ورته ملاويږي په غړ غټ یونیورسيټو کې هارډ یونیورسيټي شوا ایم آی ټی شوا دا سي ډرکسل یونیورسيټي دا نو لکه هر غټ یونیورسيټو کې په کالج کې سکولرشپ ملاويږي ما چې شپږ ټورنمنټ وګټلې ما په خپل سکولرشپ راغلې ویسر کالج نه په نیویارک کې زما تیویل ما سره زوم میټینګ وکړ تاسو سپانسر کوم راشه او جی نو لکه زما مطلب د ویل دا چې لکه دلته کې دا پروګرام سو پښتانه زمون ګوري په امریکای کې چې کم جوین کوي نو لکه د پښتدي ته خو لکه اډوانټیج ده دلته پیدا شوی هر سی وی نو لکه دې چې ورسره خپل سټډي وکي او دا کوم ماشوم 9 اور 8 کال وی دی شروع کی او سکواش ته شروع کی کدی شو کو عمر سیوا شو بیا سی بیا سی چې عمر سیوا شي هغه کې ګوره زمون انډر 11 کټګوري دا پکې 13 دا 15 17 اور 19 که عمر سیوا شي لکه اوس 12 کال ته شروع کی سکواش نو تبا لوبېږي انډر 13 ساري انډر 13 موسم چې لوبې کا خو الریډي درې سلور کال سکواش هغه کړي دي ها ته چې بیا هغه دا پاره ډېر محنت کې محنت بډي محنت جاتی خو پیک ایج کم دی اته کال دی اور نه حکاله دا ایج دی کله چې پاکستان کې د پاکستان کمی ټیم کې لوبې دی غیر پر ملیشیا کې لوبې دی میچونه دی غټل کول دی بیا دلته چراته امریکای ته چې راتګ د پاره تا دلته کلبونو سره رابطه کول هغه څنګه طریقې کارو کوي لوبغاړي په پاکستانو کې ناس ته په پیښور کې ناس ته هغه غواړي چې امریکا کې کلبونو سره لوبېږي څنګه رابطه کول شي تبو څنګه رابطه ما دا څه کړي و چې زما یو انکل راتلو نو زه هغه سره امریکای ته راغم ها او جی نو زه هغه سره امریکای ته راغم نو زه په بوسټن کې پاتې کېدم ما د درې کلبونو ته ایمیل کړې وې هغه ټایم کې کووډ او چا ریپلای نه کولا نو بس مالک ویټو کو بیا چې کوم دی ما آوټ سایډ جاب شروع کو ها او جی نو ما ته چې کوم دی ایمیل ریسپانس چا دوم راځر رانو کو صحیح ده نو ما چې کوم دی ټورنمنټ شروع کی جونیئر ما ته چا مشوره راک چې جونیئر ټورنمنټ شروع کا ټورنمنټ او چې خلک ته او پیژني نو چې زه تکي راغم ما غا ټورنمنټ یو کې ما ویټو کومه دا چا ریسپانس رانه کو نو چې ما چې کوم دا غا ټورنمنټ یو کې نو خلکو ټو پیژندم زه هغه نه پس ما ته افر تراغل دا کلب ما افر کیا غم کې چې مونږ له راشه مونږ د مون طرف نه لوبه کاوه دا کاوه اوس په فیوچر چې ته ویني ځان چې ته ویني نن دو کال پس درې کال پس پنځه کال پس پس کوښ کې په امریکا کې ځان چرته ویني ام الحمدلله که چې پاکستان کې ما اوس چې زه غوړم زه پهلا دلته کې مو اوس ځان دلته وینم راتلونکي کې ځان چې ته ویني په مطلب دا چې نور خلکو ته ځکه چې دا خو تاسو تاسو یو یو رقم یو یو هنر دی سره یو آرټ دی سره چې هغه ته نور خلکو ته به هم ترانسفر کړي نو تاسو کې ته یو کلب به کولاوي کنه دا شرط مقابله فیوچر پلان هم خدا غږ ځکه چې موږ سره یو سکواش سکل دی نو ور سره ټک اپ کا زما کوشش دا چې ور سره سټډي جوائن کړي مې سټډي ور سره هم کو کوشش دارې خو زما چې کوم دی فیوچر پلان دا چې لکه ټاپ 100 ټاپ 50 کې راشو یو چې کوم دې پټو پانی لوبیدلې یو ورسره دا غټه ټورنمنټ کو کوشش دا لري چې اوس زینه ورسره دا کوچینګ نالج والما او روان فیوچر کې اف کورس چې امید منه لکه خپل کلب کولو کو دلته کې او لکه یو خپل پاکستانی او خپل پښتانه کمیونټي چې کوم دې ورکه را انټر کما خپل پښتانه را انټر کم را کین نو یو کمیونټي ز جوړه کم دلته دا یو کلب خو زوبینه مپدې دغه کې ما کتلې دې په دې باستون کې میساچوسټ کې او جی بالکل دا تاسو خبرو کا الته کې بوسټن کې شای زمان دی کته شای زمان دی کته سی پی جن پی جن تا هم یو ډیر غټ احسان دی پما هغه سره تقریبا ز یو کال چې کم دی ما سره ټریننګ کړو ها هغه ما سره پروویډنس ټورنمنټ کې ملو شو کنیکشن زما ټورنمنټ نه شروع شو ها او جی لکه ایمیل باندې لکه تاسو سکری پلان درکې ما د ټورنمنټ کو ز شاید به سره ملو شو ما سره یو صبرو نو هغه تل ول ډیر خپل پلیر دی دا سی هغه نه پیژنتم هغه تل اوکی د میشته بز کینم نو دا هغه مې هغه زما سیمی فائنل تکې نه واستو ها نو زه 2 لو داونم 9-6 داونم هغه زه نه ما 3-2 وګټله ها نو شاید بای راتي چې واقعي ولید خپل پلیر دی نو فائنل کې مې نه واستو هغه الله تعالی تمام عزت راکړ ما فائنل هم وګټلو په یو پوینټ ها صحیح صحیح نو زه بیا شاید بای ما ته ویل چې بالکل تاکي مطلب پیژنې تاسو دا کلب نه خبرې چې دا کلب شته په میسچوسټ کې تاسو دغه شانتي را دلل چې دا یو کلب جوړ کړي بالکل بیا ما سره چې کوم دی شاید بای یو شپږ میاشت او میاشت ټریننګ وکړو بیا ما چې کوم دی پروفیشنل ته ضرورت ما پروفیشنل ټورنمنټ پینځ شپږو غټلې صحیح او جی نو دا غره کې زم غوړم ما يم خو
کا امید می ورجینیا کی وی ورجینیا کی هم پختانه کمیونٹی شتا پ میریلینڈ کی هم شتا واشنگٹن کی نو چی زم چ دی منس کی یو چ کم دے کلب جوړ کو چ دا چ کم زم پختانه ټول ورته راشه دی ماشومان چ کم دے میچونه وکیل کا اولوبیږي پریکټس یو شی تجربه یو شی مطلب دار چ سپورت او سپورتس په اکانومی کی اقتصاد کی سمره غټل رول لوبوي دارت لوبوي زکه چې اکانومی کی خډیر لکه زب او ملک هر یو سپورت رول لوبولی چې خو سکواش تاسو کو سو اکانومی خو پکې لکه ډیره زیاته ده اوس لکه فور ایگزامپل لکه چې منی لحاظ نه ګوري پیسو لحاظ نه ورته مونږ ګورو زه خپل ځاني چارج کوم لکه ما سره خو لیول 1 سرټیفیکیټ ته $120 د ګنټې ز چارج کوم یو ګنټې تاسو وایو سل او شل ډالر مثال په توګه وکیل خان تاسو سکواش زکې د ګنټې بتاو زمانه یو سل او شل ډالر او جې لکه دا غره کې تاسو غونته پښتون راشي او لکه دغه وینو بیا ورسره خاطر کو نو بیا ولا چې کم دي سټوډنټان دی وخت کې درش پورس دما دیر سټوډنټان دی دیر سټوډنټان دی او دغه ګنټو حساب سره گیم کی کنه مطلب دا سې بالکل مونږ سره چې کم دی د ګنټې $120 دی او پسې 45 منټ $90 دی د پینځه سل وخت مېټو بیا $90 دی مطلب ډیسکاونټ ورکوي رعایت کوي ډیسکاونټ ورکوي بالکل رعایت صحیح ها او مطلب دا چې تاسو سره فاینانشلی شي کم دی د کورن غری دی مو سره بل دی د خپل کور چې دستا کم کور دی بالکل اف کورس شي امریکا کې پاتې کیږي سنا څه خوبه کو زما خپل انکم دی اپارټمنټ کو سیګه ما خپل زما چې کم دی خراجات دي د کانا پین ما خپل ډایټ دی نو اف کورس دا خو مکمون کوو دا مطلب دا غیر لپاره پیسې پکاري وبخه ها او دا شاند او سمره پښتانه ویني دلته چې هغه په دې لوبه کې په دې سپورتس کې دلچسپي اخلي په امریکا کې په پاکستان کې ارزه کې جنرال په کې تاسو ته ګرځیدل ام ډیره الحمدلله ګرځیدل ما په پیښور کې هډیر زیات پښتانه دي او دا اسما خو تاسو ته زموږ سکواش کم نه دار پښتانه گیم دی دا هر انسان نشي کولای نو پښتانه اوس چې کم نه نوي نوي زموږ چې کم جنریشن راغلي په پیښور کې نوي نوي خلک راغلي دي او کوي خو آیا چې زه بهر تلې منو بهر چې کم دی لکه ما سه پښتون نه دی لیدل چې لکه یو ټاپ باندې لوبيږي یا سه پروفیشنل باندې لوبيږي یا ماشوم دی یو خو چمپیون دی ما تر اوسه پورې یو پښتون نه سم ده یو سړی مهنت هم کوي یا یو سړی یو خزه مهنت هم کوي او هغه سکواش کوي او لوبه کوي دغه لوبه کې چې کم دی نو تاسو خیال هغه دغه سکواش سره د خپل کورن غریبل ساتلی شي خپل خرچي خپل مصرفونه لکه ته خو یوازې تاسو چې کم دی کورنې پکې ساتلی شي بالکل ولی نه سکواش کې چې کم دی دا یو ډیر خو بزنس هم دی کوم ورته ګور لکه تاسو یو پیند شپ کورس او دروي نو لکه ما خو تاسو ته د ګین ټیکس $20 دی نو چې تاسو چې کم دی 30 سټوډنټان هم راځي نو دا زره ورک سونه پی سي دی لکه خو پیسې هم ته جوړيږي خو بزنس دی خ بزنس او الحمدلله زم ته خ چکم دي صفه خبر بکو زم ته خ پیسه جوړم چې لکه ما چې به هر کمی جوړول یا خو دي خو کارونه کول اغه نه زیاده چې کنه ز پسکواش کې جوړم او رس کې زم ما سره کار وي درې لسانه سلور لسانه او الحمدلله خ زی پیسې ته جوړم پریکټس نه پریکټس کیږي ورزش نه دی ورزش کیږي او پیسو نه پیسو ګټي او خلک دي خلک پی خلک می خلک پی د دې په وجه باندې ز خپل فیلډ تر اده نشم ز پهل خپل فیلډ نه اوټم سره ما ټورنمنت کولی اوټسایډ می جاب کولو وا ما چې سوچو کو چې ز اوټسایډ جاب کوم ز خپل فیلډ ته وای ناراضم سم ده صحیح ده پروګرام واخ بالکل ستر سي ولي ډیره خبره پاتې شو راتون کې خبرونه کې به نور خبره هم پدې موضوع ان شاء الله ستا ډیره مننه کوم چې ډیوی ته د وخت ورکړه ډیره مننه وکیل بھائی تاسو ډیره مننه ډیره مهرباني الله مهرباني قدر الله ماشاء مې نه ډیر مننه کوم تاسو ویډیو کې د مونږ کتون کول سره مل پات شیخ لو دما نه پسې راشو خبرې ترې د دې وسره اوسي د ډیوا کډمونو کتونکو هم داوا د دې ونې ولبلې خبرونه راتلونکو نه بعد یو بل مل مسره تاسو پر وړاندې راځو تر هغه زه وکیل خان تاسو ناخلم اجازه تاسو چرته هم یې بریالي اوسه خوشاله اوسه تل ویلا پامان